السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی پریونټینګ د انفیکشنز. د بیمارو روکتام به څنګه کوو یا موږ به ځان د بیمارو نه څنګه بچ ساتو. فالوینګ آر دی ویز ټو پریونټ انفیکشنز. لاندې یو څو خبرې راکړي دي موږ له. که موږ په دې خبرو باندې عمل وکړو نو موږ به تر ډېر حده پورې د بیمارو نه ځان محفوظ وساتو. نمبر 1 it is essential دا ډېر زیات ضروري ده to wash hand چې لاسونه وینځو before cooking and eating food. کله چې موږ پخلی کوو یا خوراک کوو. د خوراک یا د پخلی کولو نه مخکې موږ له لاسونه ضرور انځل پکار دي. and after using toilet یا کله چې موږ لیټرین استعمال کوو د هغې نه وروسته لاسونه په صابون باندې ضرور انځل پکار دي. نمبر 2 avoiding touching your eyes and mouth. بغیر د ضرورته په خپلو سترګو او په خوله کې ګوتې نه وهل. as these are the point for germs to enter your body. ځکه چې دا دواړه داسې آرګن دي چې دې آرګن په وجه باندې جراثیم په اسانۍ سره زموږ وجود ته وردننه کیږي. نمبر 3 get vaccinated at proper time. په وخت باندې ویکسین کول. it is the important way to prevent many diseases. ځکه چې موږ د ډېرو بیمارونو نه د ویکسین په ذریعه باندې ځان بچ کولی شو. نمبر 4 stay at home. په کور کې اوسېدل پکار دي if you have sign and symptoms of an infection. کو پرس کا په مونږ کې د بیماری د انفیکشن څخه علامات موجود وي نو مونږ له په کور کې اوسېدل پکار دي so that you can take rest. مونږ به آرام هم وکړو and prevent other from infection او نور خلک به د دې بیماری نه محفوظ شي. نمبر 5 in case of any injury. کو پرس کا زمونږ سزې زخمی شي cover the wound immediately with bandage. نو د هغې زر پټی کول. چې کوم ځای زموږ زخمی شي نو هغې له فوراً پټی کول. and consult a physician او ځان ډاکټر ته ښودل. په دې ټاپک کې مونږ ووی که فرض که مونږ ځان د بیمارونو بچ کول غواړو نو مونږ له په دې 5 خبرو باندې ضرور عمل کول پکار دي. په هغې کې اول نمبر خبر دا وه چې د پخلي یا د خوراک نه مخکې لاسونه انځل او د باتروم یا د لیټرین د استعمالول نه پس لاسونه انځل. نمبر 2 بغیر د ضرورته په سترګو او په خوله کې ګوتې نه وهل ځکه چې دا د دواړو اندامونو په وجه باندې جراثیم په اسانۍ سره زموږ وجود ته وردننه کیږي. 3 نمبر که فرض که موږ د څه بیماري نو په ټیم باندې ویکسین کول. 4 نمبر که فرض که زموږ په وجود کې د بیماری علامات ظاهر شي نو موږ له په کور کې اوسېدل پکار دي. یو خو به موږ ته د آرام موقع میلاو شي او دویمه خبر دا چې نور خلک پر دې بیماری نه محفوظ پاتې شي. 5 نمبر که فرض که زموږ سزې زخمی شي نو موږ له فوراً د هغې پټی کول او ځان ډاکټر ته ښودل. که فرض که ستاسو زما دا ویډیوګانې خوښیږي نو مهرباني وکړئ زما چینل هم سبسکرایب کړئ. د بیلز دا ګنټې هم دباو کړئ ځکه چې نورې نوې ویډیوګانې راځي نو تاسو ته په ټایم باندې د هغې نوټیفیکیشن میلاویږي. او د خپلو ملګرو دوستانو سره زما دا ویډیوګانې ضرور شیر کړئ. السلام علیکم.